بسم الله الرحمن الرحیم. د ترکی د زلزلې افټر شاکس هم شروع دي او تر د اوسه پورې پکې تقریبا 5000 کسانو د هغوی د شهادت خبره هم راغلی ده. ډېر د افسوس مقام دی او زمونږ دپاره خاص کر د برادر اسلام ملک دی، نو مونږ په زیات خفه کیږو او ترکی مونږ سره په هر ځای کې په هر کومک کې هغه ولاړ وي او هغوی مونږ سره په هر څه کې مدد کوي. نو زمونږ زړه خو ورسره عمق شان ناقلاره دی، لکه څنګه چې د یو مسلمان سره زمونږ اړه ناقلاره وي او ورسره خفه یو، مونږ دلګیر یو به، خو دا هر څه د الله طرف دی او دا د الله طرف نه عذاب دی یا ازمایش دی. اوس د دې نه مونږ نه یو خبر، خو د دې په پس منظر کې جی یو ټویټ دی چې هغه ډېر زیات په گردش کې دی چې په دې باندې چا څه پیشنګویي کړې ده، چېرته څوک ساینسدان دی هغه پې وایي څه پیشنګویي کړې وه چېرې دا به راځي او په ترکی او په شام او په اردن او په عمان او په قطر کې په دې ځینو کې به راځي. افغانستان او پاکستان هم پکې یاد کړی چې دې کې هم د دې افټر شاکس او د دې بعض د پلیټس چې کوم دي د دې د خوځېدو اشارې وي شته او د فروری تر د انډه پورې یا د مارچ په سره پورې به کیدای شي چې دلته هم بیا د زلزلو دا حالت به وي او کیدای شي راشي. نو دا د هغه په باره کې خبره ده. زه دې ځای کې خپله یو گزارش پیش کوم. دا سي خبره او دا سي افواه دا تقریبا د نن نه یو 15-20 سال مخکې هم داسې یو افواه راغلی وه د شپې چې افغانستان کې زلزله راغله، هلته ټول هر څه وران کړل، تباهي او برباد کړل او اوس دې خوا را روانه ده. یو خو د زلزلې پته نه لګي، د ټول نه زیاتې زلزلې په جاپان کې راځي. په جاپان کې هغوی داسې سیسټم کړی چې هغوی خپل بلډینګونه هم داسې جوړ کړي چې هغه لږ شان د معمولي په هغې کې وبلینګ کېږي، معمولي حرکت سره د هغوی په پیلرز باندې اثر نه پرېوځي. یو خو هغوی خپل بلډینګونه داسې جوړ کړي دي، دویم هغوی یو د ګاډر په شکل باندې یو اوسپنه ده چې هغې ته لاندې د ټلۍ په شکل باندې یو اوسپنه لګېدلې ده، نو هغه څه 2-3 سکنډه یا 15 سکنډه د بره نه راپرېوځي، نو هغه ټنګ وکړي، نو خلکو ته پته ولګي چې یاره زلزلې امکانات دي یا زلزله راځي او بیا زلزله شروع شي. خو دا په انتها باندې د دې کم امکانات وي چې چاته پته ولګي، ځکه دا خو د غیب علم دی، دا صرف الله ته پته ده. ساینسدانان د دې په باره کې پریډکشن کولی شي، لکه څنګه چې د اوریس په باره کې، د نور په باره کې، د باران په باره کې، د طوفان په باره کې چې کوم پریډکشن هغوی کوي، همدغه شان د موسمیاتو والا په شان باندې د دې پریډکشن کیدی شي، خو دا حقیقت نشي کېدی. نو یو خو په دې باندې لکه د دې دا سوچ او فکر نه دی پکار چې یاره دلته هم راتلی شي، کیدی شي دلته هم تباهي وکړي، کیدی شي داسې وشي، کیدی شي داسې وشي. بس استغفار پکار دی جي، خپل اعمالو ته کتل پکار دی چې زمونږ اعمال څنګه دي، مونږ د خپل اعمالو جوابدهي یو. نو په دې باندې جي اکثر لا زمونږ خلکه لږ د ګمراهۍ طرف ته ځي یا د هغوی په ذهنونو کې نورې خبرې راځي. نو بس د صرف ستاسو د اګاهۍ دپاره هم دا ویډیو کوله، د ترکي والا سره د همدردۍ د اظهار دپاره هم دا ویډیو کوله چې یاره هغوی سره زمونږ دا همدردیانې پوره شامل دي او الخدمت والا زما په خیال باندې د هغوی کومک رسېدلی هم دی، هغوی کسان رسېدلی دي. د ډي جي آی اس پي آر د طرف نه هم څه نه څه کومک په باره کې خبره شوې ده او څه کسان هغوی هم لیږلي دي د امداد په شکل باندې. نو پاکستان چې څونه حده پورې کیدی شي هغه مدد پکې انشاءالله. شهباز شریف هم هغه هم تللی دی، دلته چې کوم آل پارټیز کانفرنس کېدو هغه هم وی مؤخر شو، هم د دقې د وجې نه چې هغوی وی ترکي ته لاړل. نو موږ د ترکي او د شام د مسلمانانو سره اوږه په اوږه ولاړ یو، زموږ همدردیانې، زموږ غم، زموږ درد دا شریک دی. ځکه د مسلمان مثال لکه د یو دیوال دی او په دیوال کې چې یو خښتم کمیږي، ماتیږي یا سوری کیږي، نو ټول دیوال پې متاثر کیږي. همدغه شان موږ هم متاثر یو. الله دې د هغه جو بل کسانو ته صحت ورکړي او الله دې وله شفای کامله عاجله مستمره ورکړي او د وفات کسانو دې الله پاک شهادت قبول کړي. خوشحاله او بریالي اوسئ. د لوی الله په امان.